نن بس د زمون په کار کې کار ولرو استاد په خوده کې سمي چې ټوک دې تورې کا دوبره راځي ته وکړه ګورم فرصت شراب او خل په دې درې وړو کې ډېر مې راځه سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا ہر خواب پر ایک دروغ پر مطلب آیا را نشوا سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا یو اللہ بدران البسکی اخو خدای بچکو خدا مرگ به تاسو روا شو به تاسو غاشی کچخ کاری چا ده لاسه چرا غلی خکار باروزی منگری سر لاسه چول دست مری پخلی که لاس ور کول دی لاس منگری ها که تا منگری نزوم خاماری ما پیخو گی ده لاس پکی سرمستا ما ته منورې وای منورې ما ډوړې کوم ما لا ګټ مروړا وایار تخنې کوم ما لا ګټ مروړا ګولې ما ډوړې کوم ما لا ګټ مروړا وایار تخنې کوم ما لا ګټ مروړا پیا حکم چې تب ټول عمر یاد ساتي لاس خو به ستاسو کوم بچی پخوانو رښتیا ویلی دي وایي چې سری د ټوپو کمې نشته او چې زه ژوندی یم که نه ته هیڅ فکر مه کوه ان مطلب عقل شین مطلب شکل قاف مطلب قبول دا درے وان ٹکی چرائے اوزے کی جوڑی گی تھی عشق مات تقبل ہے سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا ہر خواب پر ایک دروغ پر مطلب آیا را نشوا سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا Thank you.
سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا پیشاب سنگشوا سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا سنگ زمان نشوا دا سنگ زمان نشوا بل بلے انتظار کے ولی دا منگرہ دا جو ڈسڑی سوی نخکاری لخو میں غواری ناغلو بدا تروکم کہ دا طول دنیا یاد ساتھی خو مکت پختو دے خدارہ تووے چھوڑن دے سدے اے جوڑ سجی نر کوٹا زپیشا دے دا سڑا سوک دے رے دا مڑا سوک بوی کار با گئی چل تو پولیس والا نی بلانجم مانا رہا یار اگر سو سخمی دے بھی نا تیرا گا یار تیرا زور شو یار وہ دیرے تے بوز تا کپڑی اولا چینج ہو تا بوزی جو نتا چھوڑ شو یار آشنا پورا لس دو لس رز استا مونگ سر وشوی تا مونگ تا دا زده حالو نوی او یارانو دا دیر و دکی سوا حل منر دووی استا سو دا خونه بود از مکمو تا واشنا که قصه دیر مونگ دوی کنا خونن با مونگ تا حلوی ولی چه مونگم دو سو دشمن لرو ولی اصلا دا دیر غم جن کی سرا که حل منر دووی ورا زمان ولا کرو بیا پارٹی
مشومه ولی لکسه ما ته لګي پیسې پکار دي مامور بیمار ده هغه ته به دوا یې خو دا راکی ګمانا سا راکی ګم انا ملک صاحب داس موایا زما مون په برش زیاده دا پتا سچلو شو یا الله ما کو مورم نشوا زبو سکم ملک سیب نبتا جوندے پرینگم آن جی مغازون حسائی زیر برابری برائی پام برابری زمان پیسو غمو گئی خواہ ملک صاحب خپل مرگ ته ځان تیار کا واشنا ته ځان یوازې مګڼا نن نه پس ته زمونږ رورې رور مونږ در سره یو کنه منور خان آشنا لس کاله خو زمونږ هم وشو چې کور هم په سترګو نه دی لیدلی په دغه تورو غرونو کې دې ری واشنا مونږ هم دومره مړی کړي دومره اوس ډېرې خار ته هم نشو تللی او که ستا دپاره مې یو څلور نور کو تره کړه که نه نو څه تندر به راپرې وځي مڼه ویارانو تاسو چې زما لپاره دومره هر څه کولو ته تیار یې نن نه پس زم ستاسو یار ملنګیا یا په دې خوشحالۍ کې څه تنګ ټکور بندوبست کول پکار دي سڑے زما دادا سے ادھر رحمان سے ڈیر خاص سڑے اس بزر رحمان سے بچ جاؤ شکار کی عزت بجال نو دن اٹھ کر تو پکارو کہ دوبارہ جنم ہو جائے اغا سے کچخ کاری چا دلاس نے چرا غلے خکار بہن سے ہر وقت دولت دولت کے پردہ کی نندی داخل جائے تا بوزم کہتا دولت نے کچھ کچھ نہیں دستا خور دا اے تمیز سبا خبر کے ناز منگ مچھر دے برا اے ندی سما خوزوا انا تا خبر ہونے کی کد زان خیر بولی دکھ منگ دلاری نا اخوا شے پریدے پریدے دستا تو پران دی منگ لو فران مو فران نیو زستا اچھتی دو پسی راغلے ہم
منگتا اجازت راکا چې دلته اوچتې کو